او دا واقعیت هم دسی دایش پدیده سی پیدا سوی ده دغه امتداد سرعت نه یو قانه مقترب پیدا. د مجاهد صبر تمام شو پر عمران خان او پاکستان د ذبیح الله مجاهد زبردست گزار وای د ترهګرو زاله پاکستان د چ نور یې څه ویلي جزئیاتي همدغه ویډیو کې وګورئ او مینه ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ. په دې غټول افغانان پوهیږي چې پاکستان د لسګونو کلونو راهیسې د افغانستان د تباهۍ لپاره بیلابیلې ډلې په بیلابیلو نومونو روزي تر څو افغانستان تباه او له پرمختګه یې شاته کړي، خو همدا پاکستان بیا هم د هغه حکومتونو دوامداره دوست هم نه دی پاتې شوی کوم چې د دوی په مرسته افغانستان کې جوړ شوی. لکه څنګه چې د شهید نجیب پر ضد یې مجاهدین راوپاسول، بیا یې کله مجاهدین واک ته ورسېدل طالبان یې د دوی پر ضد ودرول، او بیا د طالبانو پر ضد یې د امریکا ملاتړ وکړ تر څو د دوی نظام یې رانسکور کړ. همدې ته په کتو پاکستان نه یوازې دا چې په خپل دې شیطاني کړنو بسنه نه کوي، بلکې غواړي چې افغانستان نړۍ ته د ترهګرو زال او ترهګر ملت وښایي. په داسې حال کې چې د ترهګرو او افراطیانو مرکزونه په پاکستان کې دي، لکه څنګه چې عمران خان د اسلامي همکاري غونډه کې د افغانستان او طالبانو د بدنامولو لپاره وویل چې داعش ډله افغانستان کې د پرمختګ په حال کې ده. همدې خبرو یې نه یوازې عام خلک بلکې طالبان یې هم غوسه کړي. تازه خبر دا ده چې ذبیح الله مجاهد وایي داعش پدیده له پاکستان او طالبانو ته پیدا شوې. د افغانستان اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد وایي چې د داعش پدیده د ډیورن کرښې له هغې غاړیانې پاکستان څخه افغانستان ته پیدا شوې ده. هغه په کابل کې یو خصوصي ټلویزیون سره په مرکه کې د پاکستان په صدر اعظم عمران خان هغو سرګندونو ته په اشاره چې ګواکې داعش له افغانستان څخه پاکستان او سیمې ته خطر متوجه کوي وایي چې د داعش پدیده د کرښې له هغې غاړې موږ ته راپیدا شوې ده. په همدې حال د مجاهد یادې خبرې د خلکو د تود هرکلی سره مخ شوې او وایي چې پاکستان سره دوستانه اړیکې د وخت ضایع او د خلکو تباهي ده. نو باید طالبان د پاکستان سره په اړیکو کې له احتیاطه کار واخلي، ځکه دوی تل افغانانو ته په شاتو کې زهر ورکړي دي. درنو کتونکو، تاسو د ذبیح الله مجاهد د دغو ډول سرګندونو په اړه څه وایئ؟ خپل نظریات مو د هغه د سرګندونو مربوط کمنټونو کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ.